زمانه الله بذاته زمانه الله بذات صفاته صفاته په دې قران باندې قسم کلام پاک باندې قسم دي چې دا صدام حسین چې کوم شهید کړی شوی دی مقتول دا صدام حسین چې کوم شهید شوی دی او لا مانه پخپل لاس کړی دی ما پخپل لاس نه په پیسو کړی دی نه به چا سره مشوره شته دی او نه مې کنایتن کړی دی نه مې اشاره تن کړی دی صاحبانو نه ته خبره ما रिश्तेदारों के जमा पर सलाह बांधे चाम ने نا قسم نا پس که چا پا ده بانده شکو که با گونانگاری گوره ده آیات ساته وام ردل کنه کلام بانده ده اللہ پزاد بانده ده اللہ پزاد بانده صفاتو بانده صفاتو بانده قسم بانده چه ترده وقتا پوره ترده وقتا پوره زمون کم خبگانو زمون کم خبگانو آغم ده جرگی پا بساطت سرا هم ده جرگی پا بساطت سرا ده ضرور نه اوویسته ده اوس با یو بل تزرون نه صفا ساتو یو بل سر با یو بل سر با یوبل تب ضرر نہ ور رسو یوبل تب ضرر نہ ور رسو نہ پپٹا باندے نہ پپٹا باندے نہ پخکارا باندے پخکارا باندے نہ پپیسو باندے پیسو باندے نہ پاشر باندے پاشر باندے نہ کنایتن نہ ظاہرن کچاو کڑلو کچاو دلا دا کلام دلا دا کلام دی برباد او زمون دے دا قسم وی پدی کلام باندے زمون گا جوڑ او شو لو دے بخلاف نہ خلاف نہ کو مبارک پڑھن بیزل باندے دا مشمان مزدان ترانی शाहजाद भाई दावा मतलब दा दो दिन द्रे काला मतलब दाए चे पदे दाग के दा सिलसिले चालू दिखे दा लेकिन मुंगा हकीकत तो रसू चेरा दा शाहजाद भाई बेगुनाह दे नो मुंगा मतलब दा चे दी फी सबिल अल्लाह दा अल्लाह दा रजा दा पारा माफ का बी मरला 85000 रुपए मरला दा او ما خپل غریبی تیر کړی را ما سره دا غریبی احساس سے دلته دا گیر چاپیر معلومات کولی شي دا منګ ډیر مناسب ریټ هه مناسب مزدوری مودې کې کړی دا دلته وې د ټر سړیو کې لومبه بورته انتقال کو مرسته راته پېمټ کېږي نوخار علاقه دا تاسو په ټاون کې د بجلی ستنخکاری یو سیټ تسوله پټلار بل سیټ تسوله پټلار منس کې 20 پټلار او پرنټ تا 35 پټلار انتقالی زمکا تاسو ته د احمد کالونی نمبر په سکرین ښکاری اوس نمبر ډایل کې د عالمگیر بھائی سره اړیکه وکړئ انتقالی زمکا په 25000 روپے مرلا تر لاسه کې اول انتقال وکړي رستا پیسې ورکړي اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو موجود ہیں پاشنگر کے اشنگر تنگی کے زیارت کلے زمونگ دا پختنو پا چار پیچل کے پا وڑا وڑا خبرا دشمنیان جوڑ شی دربگنے جوڑ شی و بیا حقا دمرا حد تلاڑ شی چپائے کے بلا مڑی ہو شی بیا پا کے پختانہ رو چچ شی و جرگے مرکی ہو کی بیا آغا دو دشمنان واپس دوستان کی کچرے منگ پا وقت بانے کوشش ہو کو دغه نه ډډو کو جرګی تکینو دو کسو تکینو نو دغه وقت بن راځي اکثر ز مثال ور کوم د ټریکټر انجن چې گرم شین هغه زر یخ شي خود پختون ټټر چې گرم شي هغه زر نه یخیږي ال یخ شي چې کله وینې توی کې بیا داس یخ شي چې پلار سپی وینې ناغیم خلاصي ورته جنگ خود سپو کار دی دل تر اغلی جی دلتا یو ناشنا کی صدا آ پختو کې یو متل دی وې د املوکو تول کې لاړې دلتا د بل په مر کې د بل په 302 کې په یو ورور باندې داوا وا نن پکې روغ وشوله
نور خبر باغ پخپل کے چے دا پیخ سنگ مخ ترا گلی وایا سو کالے پدا الزام کے تیر کرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہد بھائی جس تاسو ډیر شکریہ دا کوم چې تاسو د دومره لری زینا ډیر نازک وخت کې تاسو را لیو ما سرم دا شراکت کو تاسو سٹاف تاسو ټیم ز ډیر ډیر شکریہ دا کوم زدا کم هاغلی مرګری چې دی د ټولو د زړه د کومینا شکریہ دا کوم جی. دا جی تقریبا 2022 کې په 2 جون 2022 کې دا کې سمه ترالا دا کز زمون د کلی زم د کتوزو سیدون کې زم ما شہزاد نوم نه خپل نوم شیرداد خان دی خو په شہزاد باندې مشهور یم. زم د کتوزو کریم د نن آگاهو تقریبا 14-15 سال مخکې زپی خبر تراغلی يم په پیښور کې اوسېږم. اول د کې دا الګ زما سره زما بچو ته ما تا زما بچو ته ټوشن کولو چکم جی وفات شوی دی. اول تک زما د تر زوی دی د هغه بچو ته هم ټوشن کولو. مونږ دواړو سره ډیر مینه او محبت ساتلو او ډیر په مینه او په هلوس یې مونږ سره ټیم تیرولو او د خپل بچی په شان ټیم مونږ سره تیر کوو. مونږ ورته هم د خپل بچی په شان قتل ما ته ډیر زیات ګرانو د زړه د کومې نه راته ګرانو او ډیر نایس انسان او ډیر خوږ ګلالی و. 2 جون 2022 کې مازیګر ټیم و چې زما مولانا فضل الرحمان مدرسې سره دکانونو زه په دکانونو کې ناست یم او د تره د زوی او ډرایور دی هغه ماستر هلته کې ناستو چې ما ته خبر راغی چې یاره پلانکي ځانو ویشتو او ته راشه. زه د هغه ځای نه رشکه کې راکېناستم کوم چې زما ملګري دي د هغه ځای اوسېدونکي وارث حجي صاحب دی سلیم حجي صاحب دی نور زما هغه ډېر ښکلې ښکلې ملګري مې دي هلته هغوی ټول راغلل سرور حجي صاحب او نور داسې ملګري ټول په هغه موقع حاضر شو. ما د مدیانو ته هم سوال جواب وکړو چې دغسې کیسه ده چې یو سړی قتل کوي نه هغه دومره نر شو چې په خپل ځای کې کوي بیا او بیا خلکو ته سوال جوابونه هم کوي او بیا پولیس هم راغواړي بیا هغه ځای کې ولاړ مینو د نه منلو خبره دا خپله راغوښت جی پولیس هم ما په خپله راغوښتو. دوی انویسټیګیشن کوي لګیا دی په دې وخت کې زما د ترزوی دي ما هغه ته ټیلیفون وکړ هغه زه چکدره کې ما تقریبا 11 منټ کې هغه د چکدرې نه رورسېدو پیښور ته جی پیښور ته. نو څنګه چې تاسو دا د پنیانو د جناتو کار کوي نو هغه سره همداسې یو فارمولا شته چې هغه جی وایي مخلوق وایي مخلوق رورسېدو. نو جی دغسې بیا هغه تاڼۍ داسې لاړو نو بیا دومره ماشاءالله عامل دی او نجومي دی چې ته دام پته وجه دی په یو ډز لګېدلی لا انویسټیګیشن نه دی شوی خو ده ته دا علم وشو چې دا یو ډز لګېدلی دی او یو کس شته دی چې هغه زه یم. داوا پته وشو داوا هغې مدیانو په ما داوا نه ده کړې داوا ده ورته ووي چې په ده داوا وکړه نو د ده په خولې په ما داوا وکړه او دغسې جرګه ناسته او هغه کس راغی په مخامخ یې ورته ووي د مړي رور چې بھائی ما خو په ده داوا نه کوله تا راته ووي چې په ده داوا وکړه. نو ماشاءالله زما خوږ ورور را پاسي په ما داوم کوي زما ښځه زما بچی دام تاڼه کې شرمېږي ډېره ښکلې خبره ده دې پې ښښته ښکارېدو زی بې درم کړم بې کور یې کړم بې کاروبار یې کړم زما غونډ حساب کتاب او زه دې مدیانو ته دقه یو آواز کوم چې بھائی الله گواه دی چې ما نه دی وژلې ما د ده نوم نه دی اغستې دا دا ټول ناست دی صدریم کال روان دی خو ما نه په د ګوتې خو د نومې نوم اغستې دی په خپله ده ما ته ټیلیفون وکړه چې راشه یار دا ته څه کوې کینو لږ سوال جواب مې دی سره چې کینو چې دا مړی رو باسو چې دا چا کړی دی عجیبه خبره ده داوا په ما ده داوا په ما ده زه زما دی جیل ما تیر کړه جی هر څه ما وکړل او کینې دی ما چې ته راشه چې مناظره وکړو دا د الله او د الله د کلام برکت دی چې دا تاسو منې چې دا هغه قرآنونو دا د څوک چې مړی وکړي هغه سړی پټ نه پاتې کیږي هغه نن دی میاشت پس دی شل کاله بعد دی دا هر څه بدقه سي بهر راوځي ما راوویستل په دې ځای کې 25 دلایل مې پیش کړي دي مشرانو ته بهر راواغستل چې د دې تا سره ګواهان شته. ما ورته وویل نه جی وې درې خبرې به کوو یا ګواهان پیش کا او یا طلاق او قرآن وځغړوه. ما ورته وویل نه وی ولې ما وې 25 په 25 د دې ګواهان هم شته او ګواهان به هم طلاق او قرآن وځغړي چې دا خبره ده چې دا او ما نه د خپلې خبره کړې نه مې ده کړې نه مې ده ما چې غونډې خبرې کمې د خپلې وي امې راوړې په دې ده کې مې مغه سړي شیر کړې دا هغه په خپلې کې لاړې نه وي او هغه دا تسلیم کړه چې دا سیز ما کړې دی ځکه چې کله بیا دوی پیسې لوروله نو دی وته ته دې رانغې جی او دا ستا سکر ترز ویو جی د سب دوستا سو سپینه تور وا او جی بس جی زما دا او چی تقریبا دی کمزور یو سره ما هر کس ما امداد کو د سعودي عرب کې ما چې سومره مال دولت ګټلو ما بدل را لګلو جی زما غونډ حساب کتاب سیستم د سره دول اس کال خوش زما د سره حساب کتاب نه دی شوی دول اس کال اوجو بیا هر څه چی دا هر سبا روزي دا مړي بم روزي دا پس شوی دی دا بم جی روزي دا خبره دا پټ نه پاتې کیږي خو دې کې د تادی ډیر زیات د سره دوکړه
چکم دا غاله کورور نا غسر زر زر روغ کلو په میډیا ورک جی جی زما روغ شو دا ټول مشران ناس دي دا غا قام پک یو مشر نو ناس صرف په قواخد یو کس یا سلام چې یو سړی راځي یو د یو سړی سره روغ کوي روغ په داسې انداز د تکبر په غرور کې نه مې ټول مشران راغون کل جی حتی دا چې دې کې دا یو بچولی دی ما دا وی شعیر دی دا مې مرا وخت دی او پجر د دې لور دا هغه مرا وخت دی او دا زما بچی دی ان شاء الله ایبا پراتون کې وخت شهید بچی دی دا جی د صدام بچی دی دا صدام وپات شو دا صدام بچی دی جی یو دا دی او یو د لور دا او یو چې کله هغه وپات شو دا غینه پس تقریبا میاشتې م پس الله ولا بل یو زوی ورکو دا به سبا را زلمی شو دی خو به خپل پلان نه دا ته پوس کوي کنه نه مور نه سوري چې مورې زمون پلار پس مور شو چا مړکو نو دا سیزونه صفائی ما دې ټوله جرګې ته د ابتدا نه ولا تر انتخاب پورې هر څه مې ورته سپا سپا ویو سپا سپا خبرې مې ورته په دې میدان یې خودی دی خو ما پیشې جانې دي خود نه یو کس پسې تریم چې جدا خبره داسې ده ما د هغه مخامخ غونډې ګواهانې هر څه مې د هغه په مخ ویلي دي هغه سره د یو سوال جواب نو جی د یو سوال جواب هغه سره نو نه دلته کې جواب راکولی شو زه نن هم ویم سبا مې او کال پس هم ویم سره د ثبوتونو سره د هر څه ما سره ټوس هر څه پراته دي کدی راضی کم زیم کې کینی را دې چې کینو نورسیز دوی مشرانو دا تسلیم کړه چې بے شکا ته بے گناہ ہے او گنہگار غلی جی اوس روغ ہو شو دا خیر اوس الحمدللہ الحمدللہ زدا اجی وارث حجت اللہ بابو داغی دا مشر یو بل گل لالا زیت اللہ جان لالا زید خان جمشید بھائی مترے او د ټولو مشرانو او خاص کر دا قاضیانو زړی شکریہ ادا کوم چې هغه دی سیستا مکمل ورکوشو او منس پیمانی لورغه چې قاتل سوک دی جی قاتل پیدا شو جی داروغه د چازه کې دا داروغه جی د وکاس خان په ځای کې دا پدې کې دی وکاس خان هر قسمه منډي والد هر قسمه کوشش وکړو چې دا درې واړه پریکتی یوزې شو دا درې واړو دروغه شي زنه واړم ما ته بل ورځ مینه جاری کړی دی چې زما دا کوشش ته چې تاسو درې واړه مې رجی زه کینم چې سو کینی راشي دی کې دی نیو غوسه نه دی ویلې زما دوی سره روغ شو او الحمدللہ باقی دوی نتا پوس کول شی جی دی تا هر سجی معلومات قدرمنو داغا روغوا اپختو کی او متل دی داملو کو تول کے لاڑ شہزاد بھائی باندې الزامو نن حقیقت تا حقیقت کار شو چ مڑے چا کڑو مجرم سو کو جرگی روغ او کڑ لو پدے کے دو وقاش شنواری ہم ڈیرے گٹے منڈے ترڑے ہلے زلے کڑے وے وقاش شنواری پخپل ہم د دشمنی ښکار دی دغه دوه سیره اوسپنه غاړې ته ګرځي هغه خپله وایي چې یاره ما ته را په غاړه ده نو زه کوشش کوم چې یاره په لاره باندې څارویم جنګ کوي نو زه خلاصوم چېرته داسې دشمنی مخې ته راځي نو منډې ترړې پکې وا دا زما په سنګ کې ولاړ دی وقاسه څنګه رول خیر دی الحمدلله جی خوشحاله شو برید ته خپل او جی خپل تم په دشمنی کې ککړې یاره جی زما خو بسم الله الرحمن الرحیم زما خو جی شپاړس کال وشو جامت مې نو او دی دشمنی کې مې جامت هم راغلی دی خو په دشمنی کې اس قسمه خیر نشته کو دشمنی کې د چا په کور جنډو درېدن اول به زما په کور ولاړه و ځکه چې زه ډېر په ماشومتیا باندې راغلیم په دشمنی کې او تر خط نه نمې دی او وزیر صاحب مې جرګې چالو کړې دي او یو نه سل پې کوم او سل نظر کوم په جرګه څوک به دې نه ښکاري ان شاء الله الله به زما کورونه هم جوړ کړي او د شهزاد لالا مسله وه ما پکې ډېر کوشش کړی دی دا درې واڼه پریخم ما یو ځای کینولی دي او نن الله پاک وکړه ډېر زیات پې خوشحاله ما او په دشمنی کې تاسو سره ظلم شوی یاره جی زمونږ خو ماماګان مړه شوي او بیا رانه پیسې غوښتې نو را والد صاحب یې رالو ویشته زما جیدبرونه په پولیس کې دي یو ورور مې جیم بی بی ایس وکړ فارغ شو والد صاحب مې رسیمچ نه ریټایر دی د سکن ډاکټر دی د یو پین قلم والا کورنۍ خلک یو خو جی بس بعضې ټیم خلک زیاتی یو کې یا پوی نشي ام زمونږ خپل خلک لري پردي خلک نه دي او کو بیا مونږ سکړی دینو پاغي باندې زمونږ په کور کې جړاره ځکه چې لکه پر دین ریم زمام ما خېلې دي او کو هغه وی سکړی دینو هغه مغه وی ځان سره بد کړی دي مونږ سره نه دی کړی دا وځي قدرمنو دا د شهزاد بې غغو د دې روغ و نړۍ ته د یو پیغام په دې وجه ورکولو اکثر په وړو وړو خبرو دشمنی جوړی شي بلا مړی پکې وشي دا غې نه پس هم دوه کسو ته کینې روغه پکې وشي جرګه پکې وشي کوم پښتانه د اول نه داسې یو کس دو تکینو داسې مشران پکې کینو نو دغه ورځ به ناراضي خودلتا
वाक्य बदलवा दल तमड़े यो कड़े गुनांगार यो सजा बल तम मिलावे दल खुनन अल्लाह कारक रच गुनांगार सोक दे बेगुनाह सोक दे शहजाद बे रोग होश वाला दगा यो पैगाम हम नड़े ती खोदलो अल्लाह दियो कि जब मुंह पुख्तनों के अमन राशियो पुख्तनख्वा पामन शी ददा का जुलम ज्याती और दुश्मनों तरफ गनों न दे मुंह पुख्ताना अल्लाह पामन की उसाती ददे सर अखपल अखबरवाना सर तरसुम द अल्लाह पामन।